وترخوه دا تاسو ودرخوه ما بچی چلانه کې د دې مینه وغه دا دا د وارث تکي چلانه سو لا دا تا غون ختم دا غسي وترخوه ته مور شي کال بزای په خدای چل دا د کندي په ولایت کې دا څرخه بس غلیمت ګرځوي ده یا فلمداري ده واغز ما د زیده ولوټ هیریډینګ ته دا کله بل ارفع خدای څخه خلای دی ها څنګه پازه څنګه پاسه دا ته دا بل خای کراول ودا ور زورغني وټ هیریډینګ ته دا بل اورخه ما دا څرخ مې خوشوي ورور ته دا کت دا د نن او مر استاله بر شواسه دا د نن پناس کې وکړي ته دا کده دی مور پایاس ولوټ هیریډینګ دا د نن ناس دي دا د تاریخ وشوره په قسم په خدای دې وشوره ما کا دا دغه گاز اشکور دي زموږ په برابر چې ته بټن ورو چې ما کا هغه ته وبو شي هغه وبو پکښي یت سماشینه دی په دې بدل یو نه صفه شي دې مرده کوم څنګه صفه دي دا زوس د ګور چې پورته کوم څه بلا دا تایر دا شي دی انډوار دا انډال دی دا شي دی محمد راځه ولوټ هیریډینګ دا پیر صاحب روی دا سرخه دا ولا انا سرخه کشن پات سوي د شو تیل نه دروره که خراب سوي د څه بلا وهلره ودا د پات سوي د بل اخره دغه د شاشک شي او واسه خوند وکي په ایمان شي دا خو د دې ځای سر یا ته څخر سلنګ په خدای څه سلنګ سره دي که څه بلا دی انډواله څه خاورې پکښې کېدی دا څه نادره سوری لري دا فروار دا بلګۍ فروار لکه دا شسم فروار انډواله دا خو یې ډاډ دی په خدای دا څه بلا ده دا دغه ګوره ښه هغه څه شي ورته ویلی اواکشي رب دې په کور غم کوي ما څرخه دا دغه ورشکې زما د زوی ده ولوټ هیریډینګ دا